What is it? كاين هذا خير هذا چټی دی لور کنه مونږه په شومدا سي زورا دا لازم دا سي زوګا نه ولي دي خما دا ورا غازی خو څنګه چې په اس روان یا دو دو فوټه چړی نشي والي مله واسي پیر مخ پلس پری والي هیدا واسي اړ یلا کا
دا نشته سو په څو مستبه.